د مؤمن د یوې اوښکې ژړا یو څاڅکی ژړا د مؤمن چې تویږي د جهنم د رود اوبه بندوي د جهنم د رود عذاب بندوي. ورونو ولې ونه ژاړو او موږ چې نه ژاړو ولې نه ژاړو؟ ځانونه ګناهګار نه بولو، خپل کړي اعمال ګناه نه بولو، خپل ځانونه شرمنده و ملامت د الله په نیز نه بولو. د الله بی مو ترس هم فراموش کړی دی، ویر کړی هم دی، جهنم هم ویر کړی دی. د خپلو ګناهونو تعداد هم هیڅ وخت نه دی نیولی د ځان سره. عمر صاحب دوهم خلیفه د پیغمبر علیه السلام دی. ځان او مال او اولاد یې ټول پیدا د اسلام کړي وو. دی وایي چې که چیرې آواز وشي چې ټول کسان د جنت ته داخل شي بدون د یوه کس نه، نو زه به وایم چې یو کس عمر دی. عمر ته خپل کړي ګناهونه دومره لوی معلومېدل، ولو که یې هېڅ ګناه هم نه درلودله، ولو که مجاهد وه، ولو که د پیغمبر یار وه، ولو که ټول عمر یې په جهاد او شهادت او دعوت کې تیر کړی وه. خدای وایي چې که هغه یو کس آواز وشه نو هغه یو کس په ځان حساب کړم چې یاره عمره د تا ګناهونه ډېر زیات دي، نو شاید یو کس چې د جنت نه بیرون پاته کېږي هغه به کوي. بیا وایي که چیرې د الله د طرفه آواز وشي چې دا ټول مخلوقات جهنم ته ننوځي بدون د یوه کس نه، زه به ډېر زر آواز وکړم چې یو کس انشاءالله چې د جهنم د ننوتو نه پاته یم زه. ځکه زه د الله په امید ډېر مطمئن یم، زه د الله نه ډېر لوی امید لرم، تمه لرم، توقع لرم. هېڅ